وای غار شوما بس یاران بیره روان نن زما را بوتل نمبر ده او زما نه بل شوم او کنجوس نشته خو زه هم دې سو ان نه شر کوم چې خبرې پټې ګم غوره سکه ملګری ال تنزار وګړه مصری دا نټونه تاس سس باندې دی راکړه کومه نن سره بوتل نمبر دی را پاسه بوتل لاواله به ورسره نټونه ټټا مونږ ځان په نور پسې ګرځو ته نور نس کوته مونږ پسې راځو ودی واما سیده ځه ستا نمبر دی را پاسه زه په چانس کې نور ورځ ما سره پوینټ نشته ته تر راځه نزمانه تا چتری سے غلے وا تلے کدا مارو خیر خودی نے گور دی کدا سلا سدی بری متی تا تم سن انتظار کو چڑو پٹی دار راز نے کلا تم دا گوتے بلاو کا چم دا گوتے چکو جتا سدی مرا سچ چکم شروع کلی سوں نہ بغا کڑے کنے شو الو گانا ٹماٹر پیچھے نہ کنو چکم شروع کلی اے با تنا قوت تے دیرا فارسی من زما سمرا خیلی زمون دے پٹ پٹ روغ ویڑا یار دا فارسی من دا بل ٹیم پدے لار راضی کنا براز کله تور سترګې مې وبلول ما دا سبزی دا پر سمون دي سمون ته او نو دا خو دا خو دې مې خو ما یو غاغ نه ګرمې کې دا نه پیام نه بس کومه څنګه نه کاوړو چکر لنه زو کم لګی ته بلار شهرا دا کومرا د صحیح کنو زو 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 کنو زو 200 روپے بلکی ذکر وکای روپئے او دا واره نور به دې مال برته راکې نه بي نه 50 نوش دې راسنو 0 روپے دا واره دې سم څه بوتل خو نه لشتې دې باندې 50 راکو آ ايش کومرات يا شاي ته پچا کر لزو متا مال کوم راز اسمان راځي نشته رنګ څه رقم نشته وسو ولې زمول اسمان راځي 50 راته سي وړو کې چا کاري مړه غلې شانه روان خبرې کړه ایکا دا 50 راک مړه مګې دا 60 روپے نشته دا شوم باندې شي دا سچل بوله وکړو مړه تجھے پچاسے اور کے نو موٹر سائیکل بوزو بوزو کا پینڈر وہ ساتھ آیا نا نا دس کار کو چے موٹر سائیکل بوزو کا سوچا کے موٹر سائیکل کرے لا تیرے نو موٹر سائیکل کی سم اونری پ سو کو کی سم مار ایک سلائی کی ایک سلائی 50 دیا گا سرے 50 کیرا پورا یو جو ور کرے 50 ابل ایک سلائی واڑی کپ 70 موٹر سائیکل لا سزی جوخا کنے دین 50 دی والا اوزا 50 دی اوتے 50 چلو بیسے کرے تا تا نجا پاشا 100 روپے دی ور کل دی 50 می ور کرے 50 ستا ریا سمون چٹ ٹکی 50 دی ور کر دنیا ای نہ ورانے کلی کا او تا خدا دی ور کر چی ارے گوٹ میں سو گئے ایک ستا کرے واگا ما نہ مور کو زور کو مکہ کو زور کو ما ما تخ پکی وار کزا دا وار استاد الک من پھل کرے وار لبیا پ سٹ جو واخا بس 5 روپے دا بچت شو مزید ایک دمرا شوم انسان دے بے پس 7.5 سال کی ولے من دے دل سکا سن سو کرے نہ شو ور کولے چ راضی جو خپل کرے بنے ما مور کدی دیو سنے کی گینو دا شوما ان سنے کی I know the feels good. I get coconut head. Eka, ta khuda 2 ghante washe ta walale ta charte ji. Ma mam bir intezar ko. Prigaya me ko to.
پریگاله کی کوتو پریگاله کوت ما چو پریگاله کی لارچو پریگاله خونش تا یه کنو زیما آو زدان رو پیاره نو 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 مامان گم دو گنٹے پریگاله تو ولادو تونس مالان دشرو کله مالا مدرکتا سینزتا لاکا